Ala care ta sunt după pătrele, dar m-am bădit dumneavoastră că e din răgat dușman să obte. Ta sunt după pătrele, da, așa e, ne? Bine, până hărbăcia se chemă, da? M-a pus ala cu găia găstă, uri! Da, să ne-a chelimerat tăsu, da! Bismillahirrahmanirrahim, mălguru Arian, da, am ce... شروعات د کمزې نه وکم او خبره ختمه په کمزې کم په سوشل میډیا چې سره واندې او خاص طور په ټیک ټاک باندې چې سره واندې زمونږ پاکستان زمونږ پښتانه غیرتی ورونه هغه هم په شرمونو وشرمیده او زمونږ عزت چې کم دی هغه تار تار شو الانکه تاسو به د ویډیو کتې شي په دې کې دوه ورونه دي یعنی دوه ورونه دي هغه په ټیک ټاک باندې خپل ویډیو جوړی زمونگ پختانه یو سو رونه را لگی و آغا چی کم ده بدنامه پا غلط قسم تصور دا غوک چی کم ده ها پیش کهی یعنی ده چی کم ده ویڈیو جوڑه پا دی که دا سی ویڈیو جوڑه کرده ده یعنی یو رور چی کم ده بل رور آغا خکول کی یا دا سی سو که نو دا خود دون خبره نده یعنی رونه دی بل سنه دی پا حقی که دا سی یوٹیوبر بورده زویوی ما کم چینلی چی جوڑی کرده یا پیسبوک پیجونه چی جوڑ کرده هغه لګېدلی دی هغه ویډیو چې کم ده هغه یې راغستی دی د هغې نه سکرین شاټ ایستی دي هغه چلی چې آیا په پښتونخوا کې دا روان دي او داسې قسمه چلونه کېږي او هلکان د هلک سره دا چل کوي او لکه داسې قسمه خبرې کړي دي باقي پهې تاسو پوهېږئ چې زه څه ویل غواړم نو ډېر زیات یو شرمناکه خبره ده چې آیا ورور رور هغه خلک راولګي او ورونه چې کم دی هغه بدنام کړي موږ ټول د دې ډېر زیات مذمت کوو آیا داسې نه دي کول پکار کم هزان ماشوم چې دی تاسو کتلی شئ په ټیک ټاک باندې د هغه تقریبا څه پلکاو پالو وردی یعنی خلک یې خوښۍ داسې څه غلط قسمه ویډیو نه جوړی بلکې زمونږ د خوشحالۍ دپاره ویډیو چې کم دی هغه ریکارډ کوي او موږ یې ګورو نو کم کسانو چې په دې باندې کم غلط قسم ویډیو جوړی کړی ټولو ته یو ریکویسټ کوم که تاسو زما دا ویډیو ګورئ تاسو کې چېرته غلطه ویډیو جوړه کړې وي نو برای مهرباني هغه ویډیو چې کم دی هغه ډیلیټ کړئ یو پښتون ورور چې کم دی که هغه سپورټ کولی نه شئ نو هغه چې کم دی په هغه باندې الزام او هغه چې کم دی د دې ته مه مجبوروئ چې هغه له پښتنو نه خفه شي زمونږ نه خفه شي نو یو پښتون ورور دی چې کم دی هغه سپورټ پکار دی چې هغه موټیویټ شي او داسې ښه کارونه چې کم دی د معاشرې لپاره هغه وکړي دغه ویډیو وه دغه معلوماتو تاسو سره م شریک کړه امید لرم ویډیو به م خوښه شوې که ویډیو م خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او که زمونږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره انشاءالله په بلې ویډیو کې به میلاوي ګو د نن دپاره دا کافي وه د لوی الله په امان